ته چرته په هغه خلکو کې خو نه یې چې د هغې روجې ته الله سبحانه وتعالی هیڅ حاجت نه لري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من لم يدع قول الزور، چا چې د روجې په حالت کې دروغ، تهمت، چغلي او چې څومره ګناهونه دي دا یې پرېنښودل، والعمل به او په ده باندې عمل کوو، د روجې په حالت کې دروغ ویل، دوکې کوله، غیبت یې کوو، چغلي کوله، نو فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، نو الله سبحانه وتعالى هیڅ حاجت نه لري دته چې دا خپل طعام او خپل څښاک چې دی هغه پرېږدي. د دې حدیث دا معنا نه ده چې څوک ګناهونه کوي نو هغه د روژې نه نیسي، نه، بلکې په دې حدیث کې تحذیر دی او زورنه د هغه خلکو ته چې هغه د روژې په حالت کې دروغ وایي، هغه غیبت کوي، هغه چې دی بهتان تړي او هغه چغلي کوي او نور چې څومره ګناهونه دي هغه کوي. نو الله سبحانه وتعالی د دې انسان روجې ته به محتاج نه دی او دا روجه چې د انسان د فایده نه ورکوي سوا د دې نه چې د ورځې په اخر کې صرف دته ولږه او تنده رسېدلي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ډیر روجهدار هغه داسې چې د روجې نه صرف هغې ته ولږه او تنده رسېږي، ځکه په روجه کې چې دی هغې خپلې ژبې، خپل غوږونه، خپل لاسونه، خپل سترګې دی د محرماتو د ګناهونو نه نوي ساتلي، خپل ورځې چې دی هغه په دې کې تېره کړي او سلف صالحینو به د خپلو روجو حفاظت په دې طریقه باندې کوو چې هغوی به ډېر وخت په مساجدو کې تېراوه. نو د سترګو حفاظت به هم کېده، د غوږونو حفاظت به هم کېده او د لاسونو حفاظت به هم کېده او مسجد چې دی هغه په ټولو ځایونو کې الله سبحانه وتعالی ته غوره ځای دی. نو راځئ چې موږ د خپلو روجو حفاظت په دې طریقه وکړو چې خپل ډیر وخت چې دی هغه په مسجد کې تیر کړو تر څو د ګناهونو نه بچ شو او روجې چې دی هغه زموږ محفوظ پاتې شي او د روجې کومه ثمره چې ده هغه موږ ته میلاو شي.